د ترکۍ په لور قدم به واخلم او تالش خفګان د تربور نه غواړم شریک پټې دې مړه کم به واخلم ټوپک به مات کړم قلم به واخلم د ترکۍ په لور قدم به واخلم او تالش خفګان د تربور نه غواړم شریک پټې دې مړه کم به واخلم او دوه شعرونه نور چې په نیمه شپه راله دعا د لوی مقام غواړي څه بې غرضه مور د ماله له دوام غواړي او نیتونه ودې تړي دوه رکاته مونځ دې وکړي که څوک په دې دنیا د رب سره کلام غواړي مننه اوس یو غزل وایي چې په اننګي خوله د یار پرته ده که ملغلره په رخسار پرته ده په اننګي خوله د یار پرته ده که ملغلره په رخسار پرته ده او چې په سوره کې ظالم ته ورکړه په زړه کې تمه د دلدار پرته ده مننه او دغه سړی په مینه مړ ښکارېږي ځکه یې ګوته په ستار پرته ده او مننه او زوی یې سعودي کې مسافري کې مړ دی مور یې په تمه د دیدار پرته ده او دا بېوسۍ پرده انګریز په مخ کې نن مې په عقل د بادار پرته ده د بېوسۍ پرده انګریز په مخ کې نن مې په عقل د بادار پرته ده او ډاکټر صاحب ته دا شعر ډالۍ وي چې د پښتو د لیک او لوست خبره هغه پښتو د لیک او لوست خبره لکه په خوله کې د خامار پرته ده